او ولا خبر ده زمون خو بخبرتون ایکسپیکټیشن نو هتا ز زمون کم بریف پرو کم دا کمپوستینګ پلانټس او بیا سی سیوریج کم ټریټمنټ دا چې ما خو دا بدل دي کی هم نو ماشا الله د لګور وکړ روان دی ګورمنټ او تاسو خو ډیر اکټیو یو کمپنی دا مونږ خو اویر نو دا سټوډنټس دې بوګش بوګ دې دا سټډی کړو ټول ار سره مونږ یې چې بس مونږ ته یو ځای ملاو شي نو مونږ ته بس پرفیکټ یو ځای ملاو شي مونږ ویزیټ کوو Hopefully the students were told objectives be pure shui for the ring by shui. Thank you. Assalamu alaikum. The Zamanum Daniel Ahmad de او زه بیسیکلی د دې مردان نه بلانګ کوم نو ما د دې معاشره د دې ځای چې کم دی او دوه ورځې لیدلې دي اکچولی دا اداره چې ډبلیو ایس ای سی ایم چې کم دی دا 2016 کې لکه ترتیب کې رااله د دې نه مخکې چې دا اداره نه وه نو هم صفایي به کېده خو په هغه لیول داسې نه کېده اوس چې څنګه کېږي بیفور 2016 ما سره خبره وکړه چې دا ټی ایم ای دغه کمونو هغه به خپل لاره چې کمه ده ټی ایم ای دفتر مخې ته دغه بې صفاق له دین اخوا چې به هغه به اک شان دې څو دین اوس چې کم دی دا هر سیستم چې کم دی د یو کم انډر چې کم یونین کونسل دی دا ډیره صفائی ډیره کول روانه ډیره زبردست روانه ده او سر مونږ ته یو فارموله وي چې تاسو نن سي ځکل هغه تاسو 2% سمخ کې فارورډ کې نو هغه 2% به نیکست پور ته دین دا برواني دسي دا یو ټایم براشي چې دا مردان علاقې چې کم ده دا به په ورلد کې یا اوس خون پیجندل کیږي خو په بل لحاظ باندې دا پیجندل کیږي لکه مردان په پاکستان کې یا په دغه کې ډیر مشهور مالدار شهر دی دین دا بیا په صفایي باندې او په کلینلینس باندې او په صفا او بو باندې او ویل ایجوکیټډ پرسن باندې به دا شمارل کیږي نو او زه د ساسو د فیکلټیز ممبر د مونږ سره چې کم کوپریشن وکړو کم مونږ سره شیر کړل مونږ ډېر ښه پکړل ان شاء الله زمونږ دا کوشش زمونږ ټول سټوډنټ 31 کوشش پدای چې دا مونږ نیکسټ 2% ته فارورډ کو او هغه ته دا ترغیب ورکو چې دا تاسو دا نیکسټ 2% ته فارورډ کې نو ان شاء الله یو ورځ به دا راشي چې دا ټول ځای به صفای او گرین اینڈ کلین پاکستان وي تھینک یو زمانو محمد الله دې زره بچان میډیکل کالج سټوډنټ نرسینګ تستیر موږ بیسیکلی دا هر څه چې کې دا موږ ته تھیوریټیکل ویل شو دي پریکټیکلی دا موږ نه دی ریکګنایز کړی نو دې د وجه موږ دلته راغلو چې زموږ سره کوم ارګینیک میټیریل نه کوم سره فرټیلایزرز جوړی کړی دا پاکستان د فارمینګ د فار ډیولپمنټ د فار ډی رحم کردار ادا کی تھینک یو ڈبلیو سی سی ایم ادارې د منیجمنت د فیکلټیز د ټول شکریا ادا کوم تھینک یو السلام علیکم زمانم زین العابدین دی او بیسیکلی باجوړ سره تعلق لرم زر بچا خان میډیکل کالج د نرسینګ سټوډنټ یم له سیکنډ سیمسټر د ټول ناول خو زه د خپل پیکل ټیسټاب ډیر شکر گزار یم چې زمونږ د پاره د کم د کمیونټی هیلث نرس سبجیکټ دی دا وی یو ویزیټ ارنج کو او زمونږ خو تو کو داس د دومره نه ولا کوم تر پته نه و چې مردان کې نن داسې سب اعلی کوالټي والا داسې کمپنۍ موجوده چې لکه مطلب هغه به یو فکر کوي او لکه اصل کې بیسیکلی داسې یو ذهن جوړ دی د خلکو چې زمونږ د کمی ادارې دي دا هغه کار نه کوي کوم چې د حکومتي له طرفه دي ته ویل کیږي نو نن موږ رالو موږ را ویزټ کو نو موږ ته مکمل پته لګیدل مکمل سټیسفیکشن موږ ته وشو چې لکه زمونږ کومه دا اداره ده ډبلیو ایس ایس سی ایم دا کومه اداره ده دا 100% ورکینګ ده او موږ د دې هر سی ویزټ کو موږ اپریشیټ کوو السلام علیکم زمانی میں جو ثواب اثر دے ز بیسیکلی منیر سره بلانگ کوم د باجا خان میڈیکل کالج نرسنگ سٹوڈنٹ یم او ز ډیر زیاته تھینک فل یم د چې زمو هډې خپل استقبال کو او دته کې چې مون کم نالج گین کو د سر رول مطابق هغه مون مخکې فارورډ کوم ان شاء الله یو نیټ اوپننګ پاکستان ما جوړو السلام علیکم مائی نیم از زبیر خان سٹوڈنٹ بی ایس ایم ان باچا خان میڈیکل کالج مردان نن چې کم زمون ویزټ ونو کم دا اداره چې د دې موږ ډیر شکر گزار یو او زه په خپل داسې ایریا سره تعلق ساتم چې زمون کم اوبه چې دي هغه د ټوبیل دي نو دیا کم سینیٹیشن نظام چې دی دا موږ ډیر اپریشیټ کوو ځکه چې په علاقو کې مخکې خلکو ته ډیر تکلیف خلکو پر چینونو اوبه چې دي نو دا په سرونو راوړي او خلکو ته ډیر زیات تکلیف ونو داسې به داسې دلته کم ډیر مشکلات نو کم انیشیټیو چې دی هغه سره د دې سینیٹیشن او د ارګینک کم دغه چې جوړې فرټیلایزر نو دا ډېر یو ښه سټریپ ته او مونږ د دې ډېر شکر گزارو چې د دې مونږ باندې د دې ویزر په کوم تھینک یو تمانه مفسر رحمان دې در بچا خان میډیکل کالج د بی ایس ان سیکنډ سیمسټر سټوډنټ یم د ټول نمخ کې تھینک یو سو مچ تاسو د استقبال د بارته زموږ د سټوډنټ زموږ ټول دې ذات کولې استقبال کو بل دا تاسو ټول میتر زموږ دې ذات خوښ شو ډېر ذات کولې ماشا الله او ان شاء الله دا سټي لیول دی نو په سټي باندې زموږ سره کنټامینیشن وغیرہ ډیر زیات سی وای نو موږ به د دې نه ډیر زیات سیز د کلن آینده موږ چې کلم په کنټامینیشن ویسټ وغیرہ ډیر خیال ساتو ان شاء الله زموږ په دې
aur knowledge ke bhi mujhe zyada improvement aasi main bachahan medical college mein nursing ka student hu aur hamare liye sir ne faculty ne jo community health nursing ka jo visit hai wo arrange kiya tha hum itna expect nahi kar rahe the jitna hame yahan par jo knowledge mila jo humne dekha visually ye to common baat hai jo kitab mein hota hai isse badhkar jo visually hota hai wo uski efficiency double hoti hai to hum yahan aaye humne bahut enjoy bhi kiya aur sir ne bhi hame bahut sare inspiration bhi diya aur hum ek request bhi karte hain ki aane wale waqt mein hamari class future plan mein bhi hai ki hum jo हम कैंपेन करेंगे इसके साथ हम सोसाइटीज़ बनाएंगे तो हम सर से रिक्वेस्ट करते हैं कि फ्यूचर में हमारे साथ तगावन करें जब हम बाहर कम्युनिटी में जाएंगे तो हम आपसे तगावन का भी रिक्वेस्ट करते हैं थैंक यू